د اسلامی تاریخ لومبه میاشتا سوک پل حساب کتاب پا انگریزی تاریخ کئی جنوری او فروری مارچ اپریل وغیرہ اغیط شمسی کالوئی او دا مسلمان و دا مسلمانان و دا پارت تاریخ ہجری دے دیتا قمری وئی اغا انسانانو جوڑ کرے دے دا اللہ اغا انسان جوڑ کرے دے چی باز میاشت با یو دیر شی او باز با دیر شی ہمیشہ با امغا میاشت یو دیر رازی جنوری با ہمیشہ یو دیر رازی مارچ با ہمیشہ یو دیر رازی مئی با ہمیشہ یو دیر رازی او باز با ہمیشہ دیر رازی لکہ اپریل شو ستمبر شو جون شو او کلب دیوتا لیپ سال وی فروری و آتیش رازی و کلب یو کم دیرش رازی خدا دی خپل یو شی جوڑ کرده دی یو نظام الاوقات دی سینس دانانو او دی ہے اددانانو خپل جوڑ کرده دی شر اسلامی میں آشتے محرم و سفر و ربیع الاول در تعلق د میاش د خطو سر دے او میاش اللہ را خیو جائی دوالو کی بنیادی فرق دے اگا انگریزی میاش کو بس تاریخ روان دے الگا میاش ختم شو میاش شروع شوا او دا اسلامی میاش تا او اسلامی تاریخ دا دا میاش دا خطو نمالومی گی الگا میاش کارشوی دا وکنا او میاش کارشوی دا پلانکی رو دا محرمی میاش ندخ کارشوی دا پلانکی بھئی میاش کارشوی دا پلانکی رو دا رمضانی ندخ کارشوی رمضان بنی گویا که دا ہر میاش دا شورو تعلق دا اللہ دا عظیم قدرت سر دا چه غم میاش را خطے دل و پریوت دل ہر میاش دا چه خلق گوری میاش کارشوی نو دا اللہ لوی قدرت دا انسان دے ذہن ترازی گور اللہ سمر لوی ذات تے دا میاش تے روانہ کردا یسألونک عن الاہل قل هي مواقیت للناس والحج اللہ پخپل وی کہ دا میاشت وڑکی دل او غٹکی دل دا ما دیل مقرر کری چی خلق پل وقتونا بھی معلوم کی او بالخصوص دا حج وقتونا بھی معلوم کی پتہو لگی دا کہ دا میاشت رکوٹکی دل او وڑکی دل دا زمان تاریخ دا پار اللہ کی دا میاشت و دروزو دا معلوم تیا دا پار اللہ کی نن لنبیر وز دا اللہ کدن خو میاشت پورا دا ہے سوار لسما دا نن خو بیا بل طرف تا پا کمی شوا نو پینزل لسم و شپال لسم شوا نو دا میاشت دیتا با من گورو مسلمان با دیتا گوری ہو ہو خود سمر الوی قادر زیاد تی دو گورکان میاشتا کل رانا کم شی او کل زیاد شی کل دی بل طرف تا وڑا شی او کل دی بل طرف تا وڑا شی کل دا اسمان پا میانس کے دا شپی پا دولس بجی اخکاری او کل دا شپی پا دولس بجی دا اسمان پا غارا کی اخکاری زمان دا اسلامی تاریخ تعلق دا اللہ عظیم قدرت منترخ کارا کئی او دا با معلومی گی دا میاشتو نا وی میاشتو تا گورے گورے چی ار وقت دا ہر میاشت پا آخر کے میاشتا گورے پا میانس کے میاشتا گورے علاکہ نن خود دیار لسمہ دا ہے نن خود سوار لسمہ دا دا اسلامی میاشت نن خود پینزل لسمہ دا یہ تا ایامی بیز ہوئی فاربے کے دا درے روجے دا با رسول اللہ مبارک مخکینی ولی فرض ہوئی اس دا درے روجے دا میاشت دیار لسمہ سوار لسمہ پینزل لسمہ فرض نری خو مستحب دی نو دا درے روجے کی تنی سے دا اسلامی میاشت پا دیار لسمہ سوار لسمہ پینزل لسمہ دا با دا میاشت نمالوم ہے دا انگریزی تاریخ ندے دا با میاشت گورے میاشت خطلے دا او پس ویم تاریخ علکہ جمعہ پشپا حساب لگوا دیار لسمہ کل رازی سوار لسمہ کل رازی پینزل لسمہ کل رازی نو گورے اسلامی تاریخ سر دا من تعلق دے اللہ دا نوی چی دا جنورے یا دا فرورے پا پلان کی تاریخ رو جنی سا اللہ وی دا اسلامی میاشتے چی میاش راخ کارے چی منگو تا اسلامی وایو دیار لسما سور لسما دا رو جنی سا رب العالمین فرمائی رسول اللہ مبارک بکلا دا ہر میاشتے پا اول کے درینی ولی او دا آخر میاشتے پا آخر کے بے دا ہر میاشتے پا آخر کے بے درینی ولی نگورا اسلامون چی و تا ہجری میاش وایو دا غت مرادی دی میاش براو خطا نو لنبے دوے مدری مبے رو جکلا او چھے میاش پکل پا ختمے دوشوا نو اخیری بے لنبے بے کمانی ولا خالی اتوار و گل داری میاش تی لنبے او دا میاش تی اخیر کے نها چار شنبہ و زیارت
او جمعه خو بهم نی ولا نو د هفتې روجې په کال کې پوره شوې. گویا کې زمون د دې میاشتو د دې اسلامي میاشت چې مونږ ورته وایو د دې تعلق د میاشتې د لیدو سره دی، د میاشتې را ختېدو سره دی، د میاشتې پرېوتېدو سره دی، او د دې نه د رب العالمین لوی قدرت معلومېږي. کافرانو به څه چل کاو؟ کافرانو دې کې سلور میاشتې دی، عزت میاشتې دی، د احترام میاشتې دی، دې کې به کافرانو هم یو بل سره جنگ نه کاو. سلور کمی دی، منها اربعۃ حرم، یاو دا ذی قعدہ مونږ چې وته میانه وایو د رکوټ اختر نه پس چې کوم میاشت راځي، یاو ذی الحجہ مونږ کې د لوی اختر میاشت ورته وایو، اوس تیر شو، یاو محرم دا اوس تیر روانه ده، عاشورا درې متوالیات دا پرله پسې، او یو بل ده هغه ته رجب وای، هغه د روجې نه یو میاشت مخ کې ده، د روجې نه مخ کې شعبان راځي، شعبان نه مخ کې رجب راځي، هغه ته زمونږ پښتانه د زبرګې میاشت وای. نو درې دو یو دا دا سلور الله وی دا الله رسول وی دا د عزت او د احترام روزی دی. د مکی کافرانو او د دنیا کافرو بم دیر وځو تې میاشتو ترې سلور وتا د عزت په نظر کتل، منسل الاسلا اسلنا دی بدن زونا اوس پنه وستې لرګی به پرې خودن، او دغه شونه به هغه اوس پنه وستې تش لرګی به پرې خودن، او توری به پته کو کې بند کړي او لره به ایزان دکړي، ولی دکه به جنگ نه کاو. که دا پلار قاتل بچالا دا کور مختم پا مخاور اغی نو غک بے نکو ایر وی دا دے عزت میاشتی دی، کنا دا دے احترام میاشتی دی، دا دے برکت میاشتی دی، نو غشو نبے اس پنے ویستی دا نیزونا، ولی اسے نچا سر جنگ جوڑ شی دا پلار دشمن مخی لرا شی او جوش کرا شم او پنیزا او پا غشی پا تورا ورشم او دا دے میاشتو بیزتی را نو نشی سلی پی اونوام پا دے غشو سلی اونلم دون باغوی دا دی میاشتو قدر کو چی اغا مکمل بیتی اس پنی ویستی کچی جوش کرالم تویش کرالم او کور تلالم نیزم واقش تش لرگی بی او تورا با پتیگی که بندی دا لاسنا با میوچتی او غشو که بم اغا اس پنی نی نو پتش لرگی خوزوک پچا گزار نکی دا دی میاشتو بیدون قدر ویدن جنگ بی نکو که جنگونا با شورومو او دا میاش برال جنگ ختم جگل ختم بس، لیکن اغیب یو ظلم کاو دا زانا بے زیادے کمی کاو نصیبتا ہوئی جنگ بشورو مسئلہ دوی او دا زبرگ میاش برال رجب نو اعلان بے کاو وی خودے مو بخصخ کال بزبرگ نی رجب ختم جنگ بجاری ساتو اغا میاش سخ کال ختم اوہو تسنگ ختمے لکہ او سلی اعلانو کے لگا جمعیر وز بپکی دے اب تکی نی دا خالی شو یا بے جنگ شروع او دا محرم میاش با جنگ تا بے ضرورت راگ و میاش با دا محرم وا حلکہ سخ کال با محرم نی خواہ دا بے دا زانا کمی زیادے کاؤ پا کم کال کہ دا دوال و جہان و مبارک سردار اخیری حج کردی دی حجت الودا دا فرضیت نپسی دا قیو حج دی نو دا عرفات پا میدان کے و دا مینا پا میدان کے اعلانو کو ان الزمان کد استدار کہیئتی یوم خلق اللہ السماوات والارض اللہ چی پا کمر از مکہ اسمان پیدا کری دی نورا اس پو میں پیدا کری دی او زمانہ پا کم ترتیب روانوا اغیط اللہ واپس کری دا مشرکانو چی پا کمی میاش دی دخ پل مقصد دا پارا زیادت کمی کری دی اختم منها اربعتن حرم سلور پا کی امق سے دا احترام میاش دی چنچے کافر و قدر کو منگ بیم قدر کو دی سلور و میاش تو کی منگ بسکو خلق ویل که دا محرم میاشتا وعده پکی مکاوا گناه دا ولی گناه دا کویدن پکی مکاوا گناه دا کل جامعی با پکی نا چه گناه دا ململ با ملمستیان نجوڑے کاسی راغ خیر دی گناه دا نوی کور با نچورو که گناه دا کور تا با نوی کڑنوڑ خدای دا گناه ستا لاز کرا که پیغمبر لاز کرا اس گناہ با زخو فا اقل نمالومو ما گناہ با ما تا رسول اللہ مبارک خی گناہ با ما تا رب العالمین خی اللہ و رسول با ویدی شکی گناہ دو دے کنن چی اگا ویدی شکی گناہ نشتا با زمان کوم اگا کار او جو دے کی گناہ دا زمان کوم نو دا گناہ تصور پا اقل نمالومی گی دا گناہ سوچ او دا نیکی سوچ دا با ما تا سوک خی دا دوارو جہان مبارک سردار براتا
هغه خو دې کې کور جوړولم سه هر څه پکې ټیک تا هغه یو شی پکې انکار کوي دا بنه کې یو شی ان عده الشهور عند الله 12 شهرا دولس میاشتې دي من هر باتون حرم اسوي غسل ورم میاشتلا قران چې سوي هغه باندې ما عمل کو گناہ با ماتا قرآن خی اللہ بخی رسول بخی اگی سوئی فلا تظلمو فیہن انفسہن پزان پک ظلم مکر گناہ مکر جمعات دی عزت زیرے سمانا چو دی عزت زیرے لوڑے پک اخرا نا نا دا جمعات بی عزتی را موتکب پک خوالی شبل سوک بنا خوالی جمعات دی عزت زیرے کہ بنو گپ شپ پک او لگو دی عزت زیرے کن کہ بنو لڑو با پکیو کو کنا دا عزت زیدے کن اکی بنو اخبال گپی شپی بولا گو دا خدای رحمت پنا دل شی دا دا جماعت عزت تکا بیزتی دا بیزتی دا دا خطا بیزتی اکرا دا جماعت دا جماعت عزت دا دا چی گناہ مکو پکی دا گناہ جماعت عزت دا دا چی دا دا بو خیال ساتا نو اللہوی دا دے سلور و میاشتو عزت دا دا چی تا لا تظلمو فیہن انفسہن اکوم پزان با ظلم نکوے گناہ پا زان ظلم دی ولی دا خدای عذاب تا زان مخی کول دی دا قبر عذاب تا زان مخی کول دی دا زن کدن سخت تا زان مخی کول دی دا قیامت دروز سختو تا زان مخی کول دی اللہ وی دا دی سلور و میاشتو عزت دادی چی گناہ پا کے مکاو مونگ سکو دا مونگ وایو دی سلور و میاشتو عزت دادی چی نیکی پا کے مکاو وادی نیکی دا کوئی دن نیکی دا کل جامع غستل نیکی دا خستا پٹکے وال نیکی دا کور تنن وطل نیکی دا میل منو سر خوشحالی کول نیکی دا نمونگ نیکی نہ کھو اللہ سوئی گناہ پکے مکاو منگ سکو نیکی پکے مکاو آخ خدا اے پاک شیطان دے اقل کی منگ دا ساچو مانا دیر خلق تپوسو کی دے میاش کی دا محرم میاش کی یوا دے محرم خونہ دا درے و سر نوری مدی وعد کولی شو کناو بالکلو نکاح کولی شو کنو دیرا ثواب خبر دا عزت برکت میاشتی دا میاشتی عزت دا دا قدر عزت او اسلامی تاریخ پاکی جوڑ کردی چاہ دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ او صحابہ دا غی نمخ کے دا میاشتی وے دا عزت ہم وے دا قدر ہم وے قرآن و سورت کیم دی وہ اسلامی تاریخ شورو نوا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کی اغمی ٹھنگ رو گفتا وہ اسلامی تاریخ شورو کرو شاوی دا رسول اللہ مبارک دا پیدائش نبی شروع نا نوی دا خوی سایان سر بیا مشابات راز شاوی دا نبی علیہ السلام وفات نبی شروع کو نا نا دا خود دا خود انسان دا یو پوٹے دا سوچ و دا غم بیاشت دا سم نکل ربی اللہ وان فیصلے پا دیو کا چی دا اغی میاشت نبی شروع کو چی کما میاشت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابو حجرت شروع کردی ولی حجرت اغا شیر حجرت چه غیصر اسلام غالب شوید حجرت اوشور اسلام غالب ہوگی حجرت اغا شیر چه اغید پار مسلمان دا حجرت پا ذریعہ دا اسلام دا پار لوی قربانی ور کرد دا حجرت تا وجنا دا اللہ دا پار خز پریخو دی پا مکا کی خز پاعت شدہ سے تلا بچی پاتی شدہ سے تلارا جہداد پاتی شدہ سے تلارا ڈک کورونا صحابوں نے پاتی شو ڈک کٹونا بسترے تاؤنے اگا زمانہ کے مشکونا میں چھنے دا اڑو سامان چھ مدینے تے نشوڑے ڈک کورونا تے پاتی شو دا اللہ دا رضا دا پرے دا مکین مدینے تے دا قربانی دا چاہ دا برکت دا دا حجرت دا بچی پاتی شو بچے زی چیزو مدینے تا حجرت کو بابا من خو نزو پاتے بابا مدینے تا دم مسلمان امراس رضا نا نبازی لانم سلام علیکم رور پاتے چان پلار پاتے چان مور پاتے چان رون خویندے پاتے چان بچی خواگ پاتے چان خز پاتے ڈک پورون قوم پاتے کل پاتے وطن پاتے جہداد پاتے اسون عرص پاتے اللہ در رضا نہ پارا وطن پر خودل دیر گران کر انتہائی گران خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شکل حجرت کے اللہ پر حکم ہے حضرت ابو بکر صدیق فرمائی کہ دا غار سور نووتو
رسول الله مبارک با بار بار مکی تا شاشا تا بیتا او بیا سوئی مکی تا والله انك لخير ارض الله واحب البلاد الي والله انك لخير ارض الله زما دي قسم ده الله بذاتي چې پټولو زمکو کې ست د ټولو نه غوړه مکه واحبك الي ما تدير زياده خوخه واحب البلاد الي واحب البلاد الي پټولو خارونو کې زما ډیره زياده ولولا ان قومك اخرجوني ما سكنت غيرك كستا قوم نبي وستن ما ببل جون نبي تيرك استا قوم بس شاشا تبك تل وسترغو كي بوخ كروان شاشا تغوري مكيتا كلي دي كن وطن دي دري پنزو سكالا پك تير دیار لسکاله د پیغمبره زمانه پکې تیر بیت الله دی پکې سه حجر اسود دی پکې صفا او مروه دی پکې زمزم دی مقام ابراهیم دی پکې میزاب رحمت دی پکې او هغه ځمکه ده چې یو لک سلیری زره پیغمبران ور راغلي او هغه ځمکه ده چې الله په ابراهیم او په اسماعیل علیه السلام آباد کړی نو رسول الله مبارک زی او شاشا تا گوری نو بیا یو غنڈے تا وقتا ما حبو کی الیا اوہو سمیخ وخے ما تیبو کی الیا سم خوشبودار ہے سم مزیدار ہے لولان قوم کے اخرجونی ما خرجت من کے کستا قوم نوی وستی دبا نوی وطن قوم میں دی نپری دی حضرت ابو بکر صدیق کوئی کہ رسول اللہ وقت روح کے بے گی ہو رہا ہے بار بار شاہ تک گوری اوہو خپل وطن دیر خوب دے بیا ما کڑے رکھو گا بیت اللہ پاتے دے بیا بر آزم کے بنر آزم او چی تا نو دا بیت اللہ چابیان عثمان سروی ابن طلحہ اگے دا شپی ورگی عثمان ہجرت نے اسور دماغ کی زان لے کر دروازے اوڑا بولا عثمان یو درخواست زر دی وطن نبس باقی او زمان دا قوم میں نفری تا تا یو خبر اکوم دا ما یو خبر اومن ما سر صدا سے ٹیم لار سے چے سوکنی چابی دا بیت اللہ تا سر دا کعبی مبارک ما تا کولاو کا لگدن نورنن او زمان یو دورکاتا پکیو کن بیا پتا نشتا چی براش موقع برا معلومات نشتا چی دے کور تا بیا رو گورم او کبو نگورم او کبور دن نشم او کبور دن نشم دا سپا مینہ تو بزارے و تا فرما لگون دے مالم میرا بانی اوکا دا چابی را کا یارا سر لانشا چی دا سی او ٹیم کے سکنی خیر تا لتکلیف نی زور دن نشم لگون اور تا سوئی ویدا چابی ندر کو دار مان دینے پورا کو دا خپل کار کوا رسول اللہ مبارک و جلد خدای دا وقت دی پا ما تیر چل او بیاو تا فرمائی وی عثمان یو ٹکی واورا وی یو وقت براشی دا تب اشارہ کم چراشن را منڈی باوے او دا تب امرول چابی و روڑی بے او بیا بدا دروازہ ماتا اللہ کلاوے یو وقت براشی مکا زاوی خپل وطن کې د ځاسې سپکې خبرې وکړي زه نشته ودونه غټي غټي داوي کې یو ودا یزي جاړي ضرورت یو کې خپل وطن پرې خودل سو اسانه خبره نه ډېر ګران کار او بیا بیت الله غوښني وطن پرې خودل چې دا وی جړل او حضرت ابوبکر وی بار بار ګوره او روان دی شاشه ته ګوره ډېر میړه خپه شو خدای رسول الله مبارک مخ کې سره شو وی چیڑے دم ظلومیت جن دے دے وقت کے اوڑے سخ وقت دے او حضور پاک سمر پریشان دے زمر خفہ دے نن بکائنات سونا خفہی دے پیغمبر مبارک پر خفہ افسوس حضرت جبریل علیہ السلام راگے ہو دا قرآن شریف آیتوں نے نازل کر فکر مکو فکر اونکے والذی فرض علیک القرآن
لرادك الى معاد. اغزاد يطالع قران دركلي دي قران احكاماتي دركلي دي ديلا بدي خضير اولي او مقصي او مقصي او شباتم هجره الله مكفة تقرا او چه کلم کم کرم فتشوا نو رسول الله مبارک ورشا عثمان چابه والا راولا عثمان را وستو ادل تراشا پا گوت اشاره ورکا وی کلاو کدر راکا چابه ورکا وی عثمان ما ده طویلیو کنو ولی ده هجرتو راکا چابه اس کدر راکا سونا پا منت منن وقتو تان راکا چابه ده خوش چابه واقعیستو رسول الله مبارک دروازہ کھلاو کر دنے پکے عبادت کھلو کو او چونکہ عبادتی سنگو کو اللہ سا جی وزاد تے دا قرآن آیت نازلی گی ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا اللہ اڑر کئی چھے امانت کل کس تا واپس کر دے وقت کیا کس کافر دے کافر خدا بیت اللہ چابی و سر دمخ کے نارا روانہ دا اللہ وی واپس کدا چابی پل کستا چا چا سلامان عثمان رو غفتراشا عثمان ما خدا نواغشتا فاللے دل واپس در کئی او زدہ چابی والا دا بتر قیامت پورستا پس نصب و پس خاندان کے ببل چا سرنی امتا سر دو خبر و تبو رولے یو دا چابی بتا خاندان کی چلی گی قیامت پورے بلے و تیو بل پیشن گوی اکلا چی طالب خدین نصب در کئی چی نصب کے چالوی خو نصب بنی نخط میک کن زامن بدی خد و سرخو چابی نی اشارہ اور کچی بچی بدی می نوسی بدی می کلوسی بدی نی قیامت پوری بدی نصب تی چابی در بار استاسو تاندازو شو چی حجرہ سو نگران کر سمر سخ شیر نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا فیصلہ کا صحابہ تورولا چیزا ما خدا تجویز دے کہ حجرت اغا شیر چی صحابہ دیر غٹ قربانی ورکڑی دا خود رسول اللہ مبارک غٹ قربانی ورکڑا او دا حجرت دا برکتنا اللہ مسلمان لکامیابی ورکڑی دا تاریخ باغینا مقرر نو دا پیغمبر مبارک حجرت خو پر ابیولا ولکی شوی دے خود حجرت ابتدا و شورو دا محرم نشوی زکا زی الحجہ دلوی اختر میاش کے دا مدینی انصار رسول اللہ مبارک لدعوت ورکر وی رازہ مدینی تا نو اس نبی علیہ السلام صحابہ دا محرم پر میاش کے روان کلوی زی مدینی تا نو شروع ہے ٹھیک تا زی الحجہ پا آخر کم بازی صحابہ تلی دی ہو چونکہ محرم دا اشہر حرم یا مستقل میاش دا نیمی نے شروع نکولا دا نیمی نا نو دا محرم نے شروع کت اسلامی تاری سونا برکتی شو زمانگ اسلامی تاریخ میاشت سر تعلق لری دا خدای الوی قدرت معلومی گی زمانگ اسلامی تاریخ دا عزت تا میاشت سر تعلق لری کی محرم دی او زمانگ دا اسلامی تاریخ شروع دا رسول اللہ مبارک حجرت تا اشارہ ورکے آگے نا شروع شروع بیا دا محرم میاشت اسم دا برکت تا او دا عزمت تا خدای کی یوروز دا چیغی تا عاشوری روز دا اڑیرہ دا برکت رضا شوری عاشر عاشرہ لسم او لسم اتوائیں عاشر لسم عاشرہ لسم اشپا لسم اروز نولی وطا عاشورہ وائیں دا دیدہ لسم اروز دا برکت رضا دیزت رضا او سنگ دیزت رضا دیر غٹ غٹ کارونا پدا لسم اشپا او بالخصوص لسو پیغمبرانو تا رب العالمین پا دی لسمر وزد دی اشوری دیر زیاد خوش آلے دا بعض علمو لیکلی لکوی حضرت آدم علیہ السلام چه اللہ پاک دا جنتونو نرو لیگ دنیا تا دا شپیر آگلی اللہ تا دا شپیر جلو کلا سار چه پنور رو خطو اللہ توبہ قبول اکلا داوی دا شوری روز گویا که دا آدم علیہ السلام او پا حضرت حوا علوم بیر واس پز مکہ دا شوری نشورو شوی حضرت نوح علیہ السلام چی دخپلو قوم سر کشتی تاو خد
او سیلاب راغی او باران اور سوشو او کافران غرق لل نو دا جودی پا غر باندی کشتی او درین اغوی دا شوریر وز اللہ پاک حکمو کو زمکی توبہ دی راکا اسمان تے حکمو کو او بدی بندے کا او کشتی دا جودی عراق او دا ترک پا میسکی او غر دی پاگی دا پاس او درین اوی دام دا شوریر وز خوشحال او دشمن حلاک شو سیلاب بن شو با منگ پا اتمینان راکس شو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ نمرود اور کے واچو اور کے وہ ڈیر مدا اور خدے پاک سوڑ کو ابراہیم علیہ السلام تے روغ صحیح سالم رو دیکھو بربن ورا چولیو او پا اور کے وطا جبریل علیہ السلام دا جنت نا کمیس تا ریخم و روڑی ورتے چولی ادا ریخم و جوڑا کے دا اور نا روت دام دا شوری رو حضرت موسیٰ علیہ السلام چی پا بحر قلزم باندے ورواؤڑے او دا آقا دستر گلوان دے دا آقا دشمن دا لکونو پتا داد کے خدای مردار کا او دے خدای پاک بچ کسر دا خپل قوم دام دا شوری رو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کالا دا مکین مدینی تا حجرتو کا دا مدینی خلق و روجنی ولا دا شوری پرس نو پیغمبر علیہ السلام بیتا پوسو ویدہ روجہ ولی نسے نبی علیہ السلام بم نہیں ولا خدا غین معلومات غشتہ ویہادا یوم نجل اللہ فیہا موسیٰ ویدہ غرد چے اللہ موسیٰ علیہ السلام دا فرعون نبچ کردے او دشمنی دا غد استر کو دلوان دے غرد کردے نمونگ دا شکری دا وجنا پدیر ردو جنیسو رسول اللہ مبارک صحابہ تاوی نحنو ددی پا مخ کے وی نحنو احق بی موسیٰ منکم ستاسو نخو دا موسیٰ پتا بیدر موزیات لائق دا غا سوچا تابیدار خمونگا ایتا سوگونا ہے نو منگ ممدار ہو جا نو صحابو بابا مکہ کی نیولا ورتوی او مکہ سی نیسے بندوی ما نو اللہ موسیٰ علیہ السلام لنجات ورکد کافرنا او دشمن دستر کو مخ کی وطا غرکتو اچوری رو او کل اچھی عیسیٰ علیہ السلام پسی دشمنان شو یہودیان برپسی شو او اغا تی یو کوٹے تنن آوات او یو جاسوسو اغاولا جاسوسی اکلا اغاوی جدک کمی کوٹی تا ننوزم دقی کی با عیسیٰ علیہ السلام تا سما پسی رازے نو فوج دا یہودیانو پولیس تا یہودیانو ورپسی سیڈیان تلل او چی اغا جاسوس پا کم کوٹا ورننوت بس اغیی تا خو پتا ہو لگی دلا یہ دیکھ عیسیٰ علیہ السلام دی اغی ورنن وطن اللہ وصل سوکر اللہ عیسیٰ علیہ السلام برا اسمان تاو خیجو اغا جاسوس پا شکل دا عیسیٰ کر او مک تیرہ ونی اچھی غیوی ماسلہ نیسے اغاو نیسے اغیوی پا آرام کینہ ہم تا غیر کن شکل دا غو او اللہ پاک اغا اسمان تاو خیجو جمدے جار دا زمونگا قیدر جی پا اسمان کی جمدے ناس او دا قیامت نمخ کے بیدد دو فرشتو پا وزر اللہ سنے خودی منار شرقی دا بیت المقدس پاقی برا کو زیگ او دجال با وجن او بیا با حکومت کئی پا دی مخ دزمک با دا عدل او دا انصاف حکومتی خود دا رسول اللہ مبارک پا دین بچے لیے گی او دا غیر نپس با وفات کی گی او دا نبی علیہ السلام چکم دے دفن دے نو ال تکی دا یو قبر دے پاتر پاقی کے با دفن کی گی نو عیسیٰ علیہ السلام برالان قرآن شریف کے اللہ پخپلا فرمائی تا دا قرآن خبر زمون خونہ دا وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبہ لہو بر رفعہ اللہ الی ما زان تا پورتا کر دوی نو جلے دینے پسولے کر اقا صلی رونے و اجے کم جاسوس ہو او اگر تر مرگ پورو چیغی ویزا گوار فلان کی ما عیسیٰ نے مجھ پاک گلا تا تصو ہے خدا پاک خوش شکل دے عیسیٰ علیہ السلام جو کڑے برے پسولے کا او پلرگی اتڑا او ملے کا بیا چاوی لکھا دے سلی خوش شکل والی چیز عیسیٰ نیما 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 بیا دے عیسیٰ علیہ السلام مرگرم موے وی اغا خدا اسمان تخی جو لے بس دی بیا لیکن شب بے حلق ملک وی دا خبر خواجی بدا کہ دا عیسیٰ انو عیسیٰ علیہ السلام سشو اسشو او کہ دا عیسیٰ نو ازمون مرگرم سشو دو خبر دی او خو غیب دی نو یاد آزا مونگ مرگری دی شکلی دا عیسیٰ علیہ السلام دی غتل اسمان تا یاد آزا عیسیٰ علیہ السلام دی مونگ مرگری پکیس شو
قرآن وی ولیکن شبیح لہو اسمان نبرا کھلنے گی. حدیث کے راضی رسول اللہ مبارک فرمائے یولاس بے دیوی فرشتی پا وزاری خود دیو بل دبل او چرا کوشی نو دا دی دا سا چی اخلی او دا بے واپس دا سالی سالی واپس رو باسی نو چی سمرا کافران دا عیسیٰ علیہ السلام دا سارا کا گیزان تا با پخپل مرداری دا جال با دیمن دیوی عیسیٰ علیہ السلام اور پسی وی باب لود نن اسرائیل کے او علاقہ دا لود وطا وی دا غی دروازی سر برالان دی کی پنیزہ بے ہوئی مردار بے گی مر بے گی. نو عیسیٰ علیہ السلام چی پکم ورد اللہ اسمان تخی جو دا شوری رو سلیمان علیہ السلام نس وقت پوری بادشاہی تلے ہو چی پکم ورد وطا وی پس بادشاہی میں دا شوری رو ایوب علیہ السلام بیمار شوی ہو رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین اللہ تب سوال کو یا اللہ بیماری ماں او ماں جوڑ کو اللہ پاک واپس جوڑ کو یہ پکا مرس خدا پاک جوڑ کو دا شریر ہو. یونس علیہ السلام دا کب گیرے تتلے دے کب گیر کرے دے او بیا فلتقمہ الحوت وہوا کذویم کب گیر کرے وہ دریاب کے چکرے ورکے ور او دا کب پا گیرے کی بے رب العالمین یاد ہوں یونس علیہ السلام اسمان کی فرشتی دا عرش اللہ توی اللہ یو آواز وو اورو کو دیر دا جزے آواز دے او دیر دا بے کسے و بے سوکے آواز دے لکا چاچے سوک دا مرے نا نیوی دیر دا لرے زین دا آواز رازی اوستا تسبیح ہوئی اوستا تسبیح ہوئی اللہ وی دا دما پیغمبر یونس دے ما دا کب گیڑا کی گیر کرے او دے وقت کے کب دا دریاب پویخ کی دا تور خٹے دا پاسا پروت دے او ما تا ما تسبیح ہوئی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین او اللہ سوئی لولا انکا من المسبحین لولا انہو کان من المسبحین للبس فی بطنہ الہ یوم یبعثون ادا تسبیح نہیں پکی بپروتو نو بس اللہ رحم یا اللہ معافی کا نو اللہ کب تا حکمو کو بیوا پسی رو گردو نو کب دا دریاب پا غانا اولٹیک نو جی پا کمرو دا دریاب نا کب دا گیڑی نا بار رو گوتو دا شوری رو حضرت داود علیہ السلام پیغمبرانو نا گناہ نکی گی خو بعضی وقت کدا سی معمولی غندی غلطی وشی گناہ نی خو اللہ پا غیم خپا کی گی رانی سی ہے نو داود علیہ السلام تے بڑے لگا زورا نور کڑے وا نو آغا با خدای تے جڑل دمرا جڑلی اللہ تا دمرا چی پا کم قالین باندے پا کم زیکی بے سجدہ کولا نو چی اغیو چت کدا آغی نلان دے گایا را خطرے دمرا جڑا کڑے نو اللہ و تا حکم نازل کے وستا توبہ قبول دا نو پا کم اور اس سے اللہ دا آغا توبہ قبول اکلا ام دا شوری ہو نمو علماء لکی و اصحاب کحف و نقلب ہم ذات الیمین و ذات الشمال دا پا کال کی یو رض اوڑی پا ڈڑا مان وی دام دا شوری پا رض اوڑی روڑی دا شوری روز دا برکت روز دا لسم لسو پیغمبران یوازن نور پا گڑیر کارون شوی دی دا عزت و دا عصمت او دا اگر وزو چی پا کم و رز با رسول اللہ مبارک پا مکم و کرنم اکیم صحابو تاوی روجہ پکی نیسے او چی مدینی تلال نو اس بیام روجہ نیسے بیا چی در رمضان روجہ فرض شوی نو نبی علیہ السلام او فرمائل استاس و خوخ دا کدا شوری پا رز روجہ نیسے ہم او کنا ہم مستحب دا مستحب دا او فرضیت منسخ شو دا برکت بس لیکن زمارونو پا دا غروس پا تاریخ کے دا اسمان لاندے و دا زمکی دا پاسا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خاندان نبوت سرا دا سے ظلم شوی دے چی تاریخ کے بدا سے ظلم چرتن دے دے شریر وزمان حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تقریبا دا او یو دو او یو دا نبوت دا خاندان دا گلون سر پڑیر بے دردے
او ډیر انتهائی مظلومیت شهید شوی دیر زکه سوچ کوم زم خدایا دا سنگ خلقو چې د رسول الله مبارک دین وسیله ګوته ورتلی او یواز دی نه کنه ټولې ملک د نبوت د خاندان د بنو هاشم د خاندان او یا صرف یو ماشوم پاتې شو علی ابن حسین باقی ټول شهیدان او چا شهیدان کل هغه خلقو چې ځان ته د رسول الله مبارک امتیان وی الله چا شهیدان کل ځان ته مسلمانان وی الله دیر تاسو ګوته ظالمانو ورتلی چې کوم گورنر د کوفی عبید الله ابن زیاد داغه په اړه شوی حضرت انس وی وی دا عبید الله ابن زیاد د گورنر لور علم داس وی چې ورلم د حضرت حسین رضی الله عنه سر و تکاسه کې پروت نخره کړی دی ظالمان وی چوکا و سره و دی شوندو لوی داس را برو لول نو خل حسین خو ډیر خشتاو کړی ډیر ډیر خشتاو خلق وو وی د نبی علیہ السلام په شان دی دی او ډیر خکولی نو دی پوزې لو دی شونډو لا به چوکرا برول اے وی خلق وی دا خکولی دی ملان دی ټوکې کولی حضرت انس وی مې اے ظالما چوکل لري کا زما دی دا رب په ذات قسمی دا پوز او شونډې مالی دلی چې رسول الله مبارک خکول کړی څومره مینا کول رسول الله مبارک وی سره حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی دماک نبی علیہ السلام لتلما مور را توی بچی ورشا مال او زان لده حضور پاک نہ بخنو حضور پاک تو چې د الله نه مال او تعالی بخنو غوړ وی ما خام مز میو ک کینا استم نبی علیہ السلام ماند نه پس سنت وکړ وی سنت نه پس نفل شروع کړ وی دقا سی وسر زناس تیم ناسیم می پری چی داری نفلو نفارق شی نزب ورشم زویم دا اللہ رسولا مال و زمان مور لبخن و غور دیر اگده نفلو نی وکلل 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 دقا سی پی انتظار ناسیم وی ناگر نبی علیہ السلام پاسی دا روان شو وی زمور پسی روان شو مچی ادری گا کی دیشی کورتا دی نو کورتا با وطوی مچی ما و زمان مور لده خدای نبخن و غور وی چی پلار زی وی ما ته شاتاو که دل دیولی دما وی ما ته وی حذیفه حذیفه می چی او دا اللہ رسولا وی غفر اللہ لکا ولی امی کا ما حاجتو کا وی خدای دی توستا مورو بخی سمقصد دی دی خدای دی توستا مورو بخی ساجت دی دی اوہو می چی مقصد خلال پورا شوی دخو چی سل راتلم سمی در طوی غم مسئلہ خو خلاص شوا وی ما ته وی حذیفه یو فرشته د اسمان نراله او دا فرشته په لومبی ځل د اسمان نراله دینه مخکې نه ده راغلی او مالی د الله د طرف نه یو خصوصي پیغام راوړه یو پیغام یې دا راوړه چې وی الله را لېږلی چې رسول الله مبارک باندې زما سلام ووایه او دی فرشتیم دا اللہ نے اجازت غوختے ہو چی اللہ مال بھی اجازت راک جد اللہ شمو پر نبی علیہ السلام سلام ہوئے او دوی بھی ماتا یو خوش خبری راکلا چی مبارک شاہ اللہ رو لے گلیم او ورتو آیا جستا لور فاطمہ با سیدت نساء اہل الجنی دا جنت دا خذ و سردار بھائی او دا غی بچی حسن و حسین با سیدہ شباب اہل الجنہ دا جنت دا زوانان و سرداران با دنیا کے جکم خلق دا زوانے جنت کی خبتو زوانانی و دنیا کے جکم خلق دا زوانے پا شکل کی ملدی دا غی سرداران با حضرت حسن و حضرت حسین با دا جنت دا زوانان و سرداران او یو دل دی معشوم دا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ مبارک د دې د کور خوا کې تیرې ده نو د جړل ماشومان جړل کې نو رسول الله مبارک جړا ورې ده بار نو دروازه کې ودرې ده فاطمه ته وای فاطمه دا ماشوم قلار کا کن ور عجیب لفظ فاطمه دا ماشوم قلار کا ان بکاءه وقد تعلمین قد تعلمین ان بکاءه ان بکاءه یؤذینی
دا قلار کا دا دا جڑا ما خپا کئی ان بکاءه یؤذینی دا دا جڑا ما خپا کئی مال تکلیف را کئی دا ما شم قلار کا پا جڑا بے رسول اللہ مبارک خپا کئی دا نو مرگ او پا سر پر کھولو با رسول اللہ مبارک سونا در منشو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی مشکات کشتا رسول اللہ مبارک میں اولی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او لاس کے سراغون دے خورا وا او غم جنو مای دا اللہ رسول ولی غم جنے دا لاس کی دے سے دی ام سلمہ دا لاس کی چی دا ما کما خورا دا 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 اغیز مکی خورا دا چی کما خورا باندی با دا ما بچے حسین شہید کی گی او پا کما رسی حضرت حسین شہید شیو پا دا غش پا خوب بولی دا چی دا رسول اللہ مبارک گیرا مبارکا او سر باندی خورا لوتی دی او دا ویختی ببر دی او دیر پریشان دی او لاس کی ور سر پا بوتل کی وینا دا اللہ رسول ولی پریشان ہے وی شہد تو قتل الحسین آنفا اس دا حسین قتل تا حاضر شو ملتا ہوں پا تاریخ کی دا سے ظلم با پا دنیا کی نیشے وی دا دنیا کی لکہ دا چی کم ظلم شو سمرا خوخو دا رسول اللہ موانا ممبر یوزل ناس تے او تقریر کے دیکھے دا حضرت حسن و حسین ما شمان دی جمعات تلا منڈے وی او درزو نخوری والدی نبی علیہ السلام مبارک تقریر پنی وکی پری خود زان دیرا کشو یوی یو غیق کی انہیں بل بل غیق کی یوی پدی یو پتون کی نو بلی پدی بل پتون کی او بیا سوئی پی اللہ رشتیاوی چی انما اموالکم و اولادکم فتنہ استاسو مال و استاسو بچیل وی از مایشتی اللہ رشتیاوی پی دا دوالا والمی ولی دل چھے پا منڈا را روانو درزون غختل وی ٹنگ نشم نو تقریر میں پریخو درو چت میں کل غیق کے میں کیا او یوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ددوی کورتا ورغ تب علماء شمان ایک وقت اڑیر جا چھے ورغے نو آوازو کو فاطمے اما شمان رو لے گا نا صحابی وی ویزا پوی لک سات سابا لگ رو نواتل ویزا پوی شما کدا ما شمان دی مور بے اس لمبی پاکی بے نو فاطمی و لمبو الخشتے کل خکلے کل جامعی و تواچو لی ما شمانو تخلک میلو نا چے میلو نے و تواچو نو دا غدی چی دا کورا رواتل دا غوی سو نمیلو وی چی دا کورا دروازی نرواتل نو پا مندو مندو رسول اللہ مبارک ترا روان او نبی علیہ السلام مبارک ورطا پزمکا کین استا او لاسون اوتدا سے خوارکل دیرالل اغیم لاسون خوارکل او رسول اللہ مبارک ترہ ترغانا یو صحابیوی در رسول اللہ مبارک سرم اکارو وی ورلم شپاوا وی چی ورلم ماغ کار نفارق شم وی چی میو قتل نبی علیہ السلام زان نسادر توکڑے دی میں دا اللہ رسولت سادر دی سنگ دا نتوکڑے دا سدی در سرا وی سادر ایلر کا پیو پتونی حسن ناستو ببل حسین وی ما تاوی چی انی وحبوهما اے مرگری زمان دا دیر جات خوخ دی تم ورسر امینہ کوا اوی قسم دی حضور پاک ورو چی تول او بیول بے ہما ریحان تایا من الدنیا دا زمان کشمالیان دی کشمالو خکولی بوئی کئی خشتا دا زب بوئیو ما مالل پی سکون و تسلی رازی پا دی پوزا بی خکولون او پا دا شنڈو بی خکولون او زان تا میرا تر غالا باسن دا دوالا ما شمان دا دوالا بچی او چی ملاس باو او دا برالل پی فاطمه پی دا بچی را دا پا دا سینه دا پاسا که ناو دا رسول اللہ مبارک پا سینه بی لو بکول او چی منز بکو نو دی برالل نو دا نبی علیہ السلام پشاب ورسوارشو دا دیم مینہ وکن نو رسول اللہ مبارک با اغی پوری دا سجدی نصر نو چاہتو چی ما شمان دا ملان نیکو شوی ولی خوگ نشی دو نمینہ لیکن دی ظالمانو آغا ما شمان پرین خود
اغا الکم پرین خود اغا خماشم نو بیا اغا پرین خودت حسین اغا شنڈیم پرین خود اغا وجودم پرین خود سرت قلم دے شوری رو دین از یاس ظلم بل نشکید تنایو دے دفن او سر مبارک بل دے دفن دے جس مصر تتلیو ما نو ال تکیو جماعت تے مسجد حسین ہوتا ہوئے نو ال تکیو لوئی زیارت تے دنیا ولرا روانی با قول دا اغی خلق ہوئی چی دا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ سر دلتا دفن دے مانا خوالا کہ کوفہ کے شہید شیو نو بیا اگوی سے تاریخ ماتا بیان کہ جدا پلان کی وقتی بیا شام تولی شوی دا غزی نبیا دلتا رولی شوی او یو زیم منتو خو وی جی پا کم زیب آئی دا سر مبارک وردن نکو دی قبر تا نو اغت کلکی منتو خو لوی دی دے مان دی سر مبارک دن نکو دی با ہر کیف اللہ تا پتن اللہ باقی خبر دا جامع ازہر تا سے مخامخ دا جمعہ تلق انی فاصلہ کی نو پا دیر وز واقعی دا ریل وی ظلم شوی انتہائی ظلم لیکن اسی تاسو نے تپو اس کو دا جمعہ پشپچ یو انسان شہید شیو ظلم و سروشی شہید شی نو جمعہ سپیرنی آغا سڑی بختوری چی اللہ جمعہ شپاولا ورک دا سیدہ کہ ندا ندا روز ندا سپیرا دا میاش سپیرا ندا حضرت حسین رضی اللہ عنہ اسم بختورو نورم بختور شو چی اللہ والا عظیم روز دا شریع ہو دا بنا کیا چی اروز پیرا دا پا دے کے بدر خوشحالے کار نکم نروز بختا ہونا دا بعضی خلق پاکی بدعات و رسومات سو قبرون لزی پا قبرون و بات چاہی اس کو خیدہ رواج کم شو پا خواڑی رو حلکا پا قبرون و بات چاہی ولی پی حضرت حسین سے شہید شوی دے تگی ہو نو آگا تگی دے شہید دے دلتا پا قبر و بات چاہی نو سفیدہ چا غریب لو باور کچی اس کی چا غریب لشربت ور کچی اس کی نا تا پا قبرون اپ سوچا با مسورا چول پا خواچا با دالونا چول مونگ جی پا خواہ ما شمان دیتا پتی دفر لالا دی یہ آجی سے بیتا پتی نا پا خواہ با خلق و غنڈس کی ویشتل دش پی یاد دیکھر او شربتونا میں مرکول اخو غنڈس کی بے در ٹکڑی نا جو کڑی اگا بے پتیل با پکی واچ ہو لے او غیتا بے اور ور تک او برا بے ویشتل مونگ والو دا ٹول اشپا با دالو با او دی خلق و با کوٹو دا پاسا درزار با کون کوٹے بے والو او شگلو لے بے گنڈو لے یاد دی کنا او زنانو بسینے والے زنانو بلگیو سینے بے والے او داشکرے بے راگشتے ہو ایک بے رہے لے خو دے دا ما شمان جنکے ہو پکورو ایک شگلو لے بگلو لے دا سن حسین دا سر وقت سب اویلا نو خل دا سن حسین بخ راوات چاہو چیزو پخ پل لا رو دا سے سسندر بے ہو سر وی اخل کو باغی کی بیاو چا غنم و چا جوار و چا گڑا دا بہت اخل کو آچو دا رواجون خرور و خدای پاک ختم کو اخل کو بنوی جامعین آچو لیو شکر دے اگر رواجون ختم شد مقبرو رو پدیر و دیر جات خلق تلل نو دا آغا کار بکو چه کم دا نگونا بنکو لا تدلیمو فیهن انفسکم پزان ظلم مکوی گونا مکوی دا دیر وزی بس سک کار دی جی من سپکی وی گزا من وپکی رو جنیشو بلکہ رسول اللہ مبارک فرمائی لئن بقیتو الی قابل اللہ سومن التاسعہ وی کہا اندکا الپاتش امنہ ہم اب امنی سر دی وجہ نظم باز علماء لکی یوازی لسم امراض روجا دوی مکروح دا تحریم اندر تنزیحی نہم لسم دو رضی روجہ انی سے یا لسم یا لسم خو خدا دا چی نہم لسم دا روجہ پکی انی سے راتون کی دا نحر وز دا شریر وز دخا لسم دا نحر وز دا نحر وز او دا گل وز دا دو روزی روجیونی سے دا با مخ کے پرز وی او بیا مستحب دی او دا یوی روجی سواب دا دا یو کال دا گناہون و کفارہ دا دا یو کال دا گناہون و کفارہ دا نو ریلوی سواب دی پکے نو خدا دا چی روجیونی سے ام دا نحق اونی سے ام وصر دا گل روز روجیونی سے یو دا کار دویم سکار دی دویم دا کہ نبی علیہ السلام فرمائی دا یو حدیث تی وین کان فیه کلامون خو خیر فضائلو کی بیام کافی دے نبی علیہ السلام فرمائی من وسع لعیالی فی نفقت یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنتی چاچے پخپلو بچو دا شورے پرس فراخ روزیو خوانا تول کال با اللہ پد فراخی راوی دی حدیث راوی دی حضرت سفیان ابن عیینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگوی ما 50 کال پد تجربہ اکلا فوجدناہو کذالکا
په حدیث تو تجربه نه کوي لیکن داغه په مقتضا مې عمل وکړو. څنګه رسول الله مبارک فرمایلو اقسم منتلا نو په دغه ورځ په خپلو بچو فراخ روزي وخره ښه خوراک پہ اخرے معشومان ستاسو آغی خو بروجہ نی غرمم والا ورکے ماخامم ورکے او کچرتے روجہ داری خپیشمن اخرے او ماخامم خماخامم او تاسو تاو قصاص آنا دا روجونا دا غوخو ڈک پرا تری دا خدای پا پازار ما دا فتح دا بخواب اقوخ خلق دریو دے کی اخلاص اکلے سالور پینزرو دے کی بے اخلاص اکلے سب اقبل و سب ملمنو دے خلق و لغت چلو وردی دا سے رگی نیولے دے کنا نکنا وی پدی دا چوری روجہ نیول او ما تول دے راگو نا دا نیشتا پا کتاب کی جدا قربان پا وقع مان تک دا قربان ہے وہ حوالہ اس داتا دا پا کتاب کی نیشتا نو خلق و دا رضا نہیں او قصاق بجر جانا ستا کتاب پیشتا کی نیشتا بعضی کتابوں نے دا خزو کتاب کہہ رہا تھا کہ چاہ دا دا قربانے پا غوخ رو جمع تک لکھا نا کوئی دیکھ رہے روی سواب دے نا نا دا قربانے پا غوخ محتولو کے سواب دیر نا دے نو باہر کے پا بچو خخ روزی اخرے خخ خوراکونا والا ورکے او خخ خوشحالے کے پا خوراک باندے نو اللہ با طول کال در باندے فراخی راولی ہم تا لازم فرض دری چی خام خواب ادا کر کے دا حدیث ہم یو بٹے بعض علماء دے کسی خبر ہے ترے کئی وہ خیر دا فضیلت نہ پارا دا حدیث کافی نے میں یو پدا غرز بکا خیر انشاءاللہ روجہ ہونے سے خواہ وہ سر گل منی سے او زنانہ ہوتا ہوا ہے زنانہ پہ عباداتوں کے تکلے او بل پدا غرز دا شوری پرس پل بال بچلا پلی خزیلہ کور کے سر خوین دی موردر سر رون دی رونداری آنے دی نو خب فراخا روزی پاغیل ورکا او کل روزی ورکا اللہ بدل رستو جن فراخا کی دعا اوکے رب العالمین مونگ لدہ خیر و دہ برکت زندگی راکے خدا دے عبادات توفیق راکے اللہ دہ گناہ نم پاب نومان کے اسات خدا دہ رسول اللہ و بارک دہ سنت و دے رکے زندگی راکے دہ بدعات و دہ رسومات و نم پروردگار پاب نومان کے اسات حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم شہید شوے دے حضرت حسن رضی اللہ عنہ ہم شہید شوے دے او دہ خاندہ نبوت گلان ہم شہیدان شوے دے اللہ دا غیر روحونا اغیل اللہ شہادت ورکر شہید وی مرتبی دے خمم ہم دعا کو اللہ دے روحونا دے رسول اللہ مبارک دے روحونا سر مرگری کے او شوے بے انشاءاللہ او رب العالمین دے اغوی چے کم قربانے ورکڑے وے ادا غٹ قربانی و دے اسلام و دے دین دا پانا اللہ دے زمان دے دین او دے اسلام غلبا نا والے دا دعاو کے پا کشمیر کے پا مسلمانانو دیر لوے ظلم شورو انتہائی زیاد ظلم شورو دیر زیاد دا دو دیر دری دیر شوزے ہوشے چی غیبت کر فی دا کورونو کی تکلیف دے مڑی ما شبار دنا کنشی ریستے مقبرو تا دن پا کورونو کی روڑے نشتا و بنشتا بیماران دی بار نشی راواتے دیر ظلم دی اندوانو شورو کردے دے انتہائی ظلم شورو کردے دے اللہ دا کشمیر دا مسلمانانو مدد ہو کی خدا تے مدد ہو کے آزادی غواڑی نو وردی کے آزادی کر کم قوم چی آزادی غوخت دا نو آزادی و تمیل ہوشے زہ حیران دے اقوام متحدہ تے او دے انسانی حقوق عالم بردار و تا حیران ہے انسانی حقوق دے انسانان ندی زان لازادی غواڑی و مسلمانان دی وی دے اندوس لان دے جن نتے رو نو بس خبر ادا کر آزادی کے زان لمل غواڑی زان لخپل جن غواڑی پاکستان سے خاک غواڑی دا غیخ پل اخوہ دا زور پہ ولی کہ ظالمان نو دا مودی او دا غدا مرگری دی خدای حلاک او تماکی او خدای دا طول مسلمانانو اتفاق راوانی او دا عرب مسلمانان دی و کا عجم دی خدای دی پدی مسئلہ کے دا کشمیر دا مسلمانانو سر و ضروری کے او یا اللہ تا دا من پا حال رحم ہو کے خدای دا دنیا و دا آخر خوش علیم نصیب کے او دا فتنو آفتون محفوظ کے بعد بیماران دی دعو کے چا اللہ والا شفا ور کے زمان دے جمع لراغ پی خورنا یو زی بل دے نمرگری راغلی دے ورازی خدای پی یو وقا دا مجرون ور کے زمان یو دوست دے کارخانو مارکیٹ کے کار کئی مور و پلاری بیماران دے اللہ دے شفا ور کے خدای جو سمر بیماران دے کدے مجلس کر کے کور دے شفا ور کے قرضداران دے قرضون و نخلاص کے زمان دے حلال و فراخ روزی نصیب کے او بچیم کامیاب کے او دا حاسدین و دا حسد دا بغضیان و دا بغضون و اسکیمران و دا اسکیمران و نمپا من کے اساد وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین معروفی رو دا اختر علی او دا جرمامت کا کازوی افاد شوی اللہ دی مغفرت نصیب کی خدای رو وارسان لسور و صبر ورکو مسجد مرگر و جمعی مقتدیان و دعاگان گفتی چا بچی نشتا اللہ نارین اولاد ورکی چا حاجتون اللہ دی حاجتون پورا کی او زمان دا جمعی دا دی محلی خورشتیا دا خلق دا محلی مرگری دا ملوان و دیر خدمت کی دا وجرو والا دیر خدمت کی اللہ دی دا دی اجرون اولا پدوار جہان ورکی
دی وی زمون پکری کی دو جمعاتونه دی دې دوالو ترمنځ فاصله تقریبا 600 متره ده او په دوالو کې د جمعې مونږ کېږي اوس بل جمعات جوړ شوی دی فاصله 300 متره ده د دې بل جمعات نه آیا په دې کې جمعې مونږ نو که غټ کا خاري جمعې مونږ دا په غټ کلی کې او په غټ خار کې یا په غټ کلی کې پکار نو غټ کلی کې بیا پکای چې یو جمعات کې وشي خو خیر که په هر جمعات کې کېږي نو بیا کولی شي خو چې غټ کلی وي او غټ کلی وته وي پا هغه خو اوس وخت نشته چې هغه شرایط درته ویم چې ته بل وخت کې به ذکر کړم جی بشیر جان څه وایي بشیر جان وایي وایي د ډېرو ملګرو رښتې نشته وایي دوا والا غواړه دا ځان ته ترخز وایي دې ځان له غواړي خو ډېر ملګري یادوي زه دله دې خدای ښه رشته ورکړي او چې د چا نشته هغوی له دې خدای ښه رشته ورکړي زه خو دله جنت کې ښه رشته غواړم دنیا کے خدا دا دا خدا دے ور کی دا نور خبر پہ کہنا کہ او جی غوالی خدا دے ور او دی اللہ دے دنیا دے سکار دے اللہ دے ور پورا کی میرا رحمت کی